أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. یقیناً کامیاب شوی دی هاغ کسان چی ایمان راوڑے. یقیناً کامیاب شوی دی مومنان. الذین دا مومنان هاغ کسان دی هم فی صلاتهم خاشعون چی دوی پا منزن خپلو کے عاجزی کون کی دی. والذین او دا مومنان هاغ کسان دی هم عن اللغو معرضون چی دوی د بے پیدو کارونونا د بے پیدو خبرونا معرضون مخ اڑون کی دی. والذین او دا هاغ کسان دی هم للزکاة فاعلون چی دوی زکاة لرور کون کی دی. والذین هم لفروجهم حافظون او دا هاغ کسان دی چی دوی د شرمگاہونو خپلو حفاظت کون کی دی. الا علی ازواجهم مگر د خپلو بیبیانو ننا او ما ملکت ایمانهم او د هاغ چا ننا چی مالکانی دی خلاسون د دوی. فإنهم غیر ملومین پس بیشکا ندی دوی ملامت اکڑلے شوی. فمن ابتغا وراء ذالکا پس هاغ چا چی تلاش کللو علاوه د دینا یعنی علاوه د خپل حقی بیبینا او د وینزن خپل حاجت پورا کو. فاولئک هم العادون پس دیدا کسان خامخات د حد نتجاوز کون کی زیادے کون کی. والذین او دا مومنان هاغ کسان دی هم لأماناتهم وعهدهم چی دوی د امانتون خپلو او د وعدو لوزون خپلو راعون خیال ساتون کی دی لحاظ کون کی دی. والذین او دا مومنان هاغ کسان دی هم علی صلواتهم یحافظون چی دوی د منزن خپلو حفاظت کون کی دی. اولئک هم الوارثون دا کسان دی چی دی دوی وارثان اصل وارثان حقداران مستحق. الذین او دا هاغ کسان دی یرثون الفردوسا چی پا میراس کی بوڑی دوی فردوس لرا جنت الفردوس لرا. هم فیہا خالدون او وی بدوی پا دی جنت کی ہمیشہ دپارا. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ یقیناً پیدا کڑے دے منگ انسان من سلالت من طین داغی چاند کڑلے شوی خٹنا. ثم جعلناه نطفة بیا منگ وگر زولو دلرا نطفا فی قرار مکین پاغ زید قراری مضبوط کے محکم کے. ثم خلقنا النطفة علقة بیا منگ جوڑ اکڑا دی نطفینا علقة یو ٹکڑا دوینے. فخلقنا العلقة مزغة بیا منگ جوڑ اکڑلا د ٹکڑے دغی ویننا دغی جام شوی ویننا مزغة یو ٹوٹا د غوخی. فخلقنا المزغة عظاما بیا منگ جوڑ اکڑلا د ٹکڑے دغی غوخینا اڈو کی ڈانچا. فکسونا العظام لحما
بیا مونږ ورواغستولو دغه اډوکو ته غوښه ثم انشأناه بیا مونږ پیدا کړلو د دینا خلقا آخر یو مخلوق بل لرا فتبارک الله پس برکتون والد الله احسن الخالقین چې ډیر خیسته پیدا کوونکې دی ډیر خیسته صورت ورکوونکې دی ثم انکم بعد ذلك بیا با بشک تاسو ورستو د دینا لمیتون خامخاب مړکی گئی ثم انکم یوم القیامت بیا با بشک تاسو پورز د قیامت تبعثون راپور تکولے کی گئی وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ یقیناً پیدا کړی دی موږ د پاس استاسو سبع طرائق ولاری یعنی اسماننا وما كنا عن الخلق غافلین او موږ نیو د مخلوق نا خبره غفلت کوونکی وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً او نازلی کړي دی موږ د اسمان د طرفنا ماءً اوبولرا بقدر په یو خاص اندازې سره فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ بیا موږ ساتلی دی اوبولرا پزمکه کې وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ او بیشک منگا وچولو د دی اوبو په ختمولو بو وستلو د دی اوبو لقادرون خامخا قدرت لرون کیو فانشأنا لکم به جنات پس من پیدا کړی دي ستاسو دپاره به په دغې اوبو سره جنات باغونه من نخیل و اعناب د کجورو او د انګورو لکم فیها فواکه کثیرة دي ستاسو دپاره په دې باغونو کې میوې ډېرې ومنها تأکلون او بعض د دین خورئ تاسو وشجرة او راټوکولې د من ونا تخرج من طور سیناء چې راوزی داغی غر خیستنا داغی غر مبارکنا تنبت بالدهن او راټوکوي تیل لرا وصبغ او سالن لرا للآکلین د پاره د خوړونکو د پاره د خوراک کوونکو وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً او یقینا دستاسو د پاره په دې سارو کې لوی عبرت نسقیکم مما فی بطونها منسکو پتا سباندے مما دہا غسنا فی بطونها چدی پخیٹو ددوی کے ولکم فیها منافع کثیرۃ او دستا سدبار پدے سارو کے نفع ڈیرے پیدے ڈیرے ومنها تأکلون او ددین خریتاسو وعلیها او پدی سارو باند پوچا وعلی الفلک او پکشتو باند پدریاب کے تحملون تاسو سورلی کوي تاسو سورولې شي